فکنه شي والله که د دنیا د شب بدنه خبرې په دې اخبار کې راځي افراط زر چپ شو افراط زر تاسو دار چالاس کې چې اخبار وګوره ورته افراط زر څه ته وایي افراط زر ابي و افراط زر څه ته وایي والله که دې پوهېږي نو د لیډرګای بیا سې د اخبار لاس کې نیولی تاسو ټول چې سار را پاسې اخبارونه ګورئ په افراط زر پوهېږئ په افراط زر چې کوم سړی نه پوهېږي هغه سړی په ملک کې د اوسېدو قابل نه دی دا خوشې ګوګشتو دی نو هسې وایم چې د ټول ملک د ګرانۍ او ارزانۍ دار و مدار د سرو د سپینو په قیمت باندې دی ملک غورځېده او چپېده دا د سرو د سپینو په قیمت باندې په افراط زر باندې دا قوم ته پوهېږي دا دغې له تکړه دي لکه پرون زمونږ د دې کمیټۍ میئر صاحب راتلو د امریکې نه نو دې قوم والا ګلونو ګنټې وروړلې اخبار کې به م کتلي ته کورم لوټې لوټې شو دا د کوم ځای نه راغې چې تاسو په امریکې ته تللی وو دلته د کمیټۍ د چواړیانو لوی مشر دی نو هلته به د انګرېزانو د غلو چل زده کړې دلته به په مونږ ټرای کوي نو دی د مکې نه خورا نه دی چې د ګلونو ګنټې وروړل ته خر سیلاب هم یو څه زه چې دا قوم په دې اخبارونو کې ګورم دا قوم به م چېرته د سړي زامن شي دا به د بني ادم زامن شي چېرته تاسو انسانان وقتی تو په خدای قسم زه چې ځان ته ګورم مونږ نه سپی ښه دی سپی د یو یهودي سپی و او یو پیرو تیاره روټۍ به وله راتله یو درې ورځې پرې روټۍ بند شوه د امتحان دپاره نو پیر راغی او دا یهودي په دروازه کې سوال وکړو چې روټۍ راکړه هغه والا یو څلور روټۍ ورکړه چې څلور روټۍ ورکړې خو چې روان شوه سپی ورپسې چې غپې وال په ده والا یو روټۍ واچول هغه سپي تېره کړه بیا غپ وال بله ور واچوله پای تېره کړه بیا غپ وال بل سلور والا روټه ور واچولې بیا ور پسې سپی غپل نو دا پیر ورته وی کور دیوران شپه دا کور مالک سلور روټه راکړې و سلور والا می درواچولې نو اوس ولې غاپې اس پی ورته پیر صاحب کور زما ما ورانه و کور دې ستا خدای وران چې خدای دې لاره روټه را لګلا نو دا غي عبادت دې کولو او چې درې ورځې در باندې روټه دې امتحان د پاره بند شو نو را لې د خدای دې دشمن په کوسه کې رسوال دا يهودي خدای دې دشمن دې زده دې يهودي سپم چې په دې دروازه کې کېما شم زبا د بل چا دروازې تلار نشه او کې تجربه سپه چې د لوګي مرکی یو په کم کور ساتلې دا غزنه بل ګټه دي موږ نه سپه خلې د مالک وفادار خدای موږ د سپینا ور پسې بدتري نازیزانو ګریوان کې وګورې په خدای قسم دا منځونه دا د سونه دا حجونه دا سه یو ډونګ دې یو نمایش دې یو دکھاوا دا خلق تا اصل شے اندرون دے اصل شے زلدے جلو دے دا خدای کور نو اوی بخدا کسی نا امرا بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن بخدا کسی نہ امرا بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانه تو دیگر چیکار دار مولانا رو وی راشد خدای د پارا سینہ می وشل و یوزل می بار او واسی بیا می زړه سری کړي دن نه پا نقطه کې او ګورا اے الله زما زړه خستا کور دې نو ستا په کور کې د بل چا سکار دې له چسو پر د خدای کور نو اندرون دے پاک نو والله کیسے اندرون پاک اندرون یو ٹکی سر تحت سرا و عرش مولا بتا گوری یو ٹکی اندرون پڑی تو قرآن پر سر کے دا والله کدے کاغذ لا فارس تو بچوک نہ گوری
او اندرون پاکو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ پس مکہ بناستو لوح محفوظ بے کتو پس مکہ بناستو پس مکہ ناستو دا زامن استاد دے مولانا طاہر نامائے دا سناستو چی دا سے اوکتو پر لوح محفوظ مولانا طاہر شکیلی کلے شد بدبخت بیر خپشو چی دا خوزما دا زامن استاد دے چی لوح محفوظ بدبخت نکلے دے خدا جہنمی دے مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ وی دعاگانی میں شروع کلی چاہے دا خدا او دا تمہیں ہوئی چی یک دم کردار بدل کا دادا کارونا شروع کا اندرون پاک وی چی بیا شر رضی تیرے دے چی بیا میں لوح محفوظ تاو کتا دا شکی پزے سعید نکلے شے دا بدبخت پزے نیک بخت نکلے شے آنگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں ادا شہدے پہ یو نظر لوح محفوظ بدلو دا اختیار واللہ تاسے تو خواب بتایا تھا اس میں کوئی تنونا ہوئے اس میں کوئی تنونا منٹ کی منٹ کی مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ پیاؤ وقت کی پیاؤ وقت کی پا امریکہ و پا لندن و پا ہندوستان کی بیاک وقت پا اگا ٹیم پا تقریر لی دلے شے بیاک وقت اس میں کوئی تنونا چاہے دا انگریز جاس خودے پا لکونا میلا مزل پا گینٹا کی کولے شی دا انگریز ٹرین کرے پائلٹ خودی پا یو گینٹا کی زرگونا میلا تارا سولے شی او دا خدای ٹرین کرے پائلٹ چی دے پا یو سکنڈ کی بتا دا دنیا آگا سر کے نہیں گیا خبر ہے یو سکنڈ کی نو عرض میں داو عزیزان چی دا عرص استاجی کی خو صرف دا اندرون صفائی ہے پا ظاہر ہے رحمان بابا وی پظاہر لباس غلط مش رحمان منز گور چی چغزی دیو کمٹا اندرونی فارسیوان وی وی بخدا ببیرون خو مسلمان نظر میں آئے لیکن در دل کافر است در دل کافر دا دا زلیل بچی در دل کافر است دا پزڑک کافر سڑی زمن نی بڑا پاک کا سینہ صفا کا دا خدای مخلوق تا نیت ٹک کا تو گورا چی دار سستا مخی نرازی کا نرازی عزیزان و قربانی د دو پنزوس نیمے تو لو سپین زر قیمت دو زرا اتل سوا شاید تدا سے روپائی جوڑی دا چی چا سرے قربانی پی واجب کیا و تولا سرزر ور سرو او نقد ور سر آنم نوانو زکاة پی نکی کیا و تولا سرزر ور سرو او سل روپائی نقد ور سروے نو بیان پی قربانی کی پا خبر پوش کئی صدی چا سرا نیوا غواما کی شپگ نورو تووم بی کدی اوو کی دی یو سڑی پیسے بھرامی وی نو دی شپگ نورم قربانی ندشن دی یو سڑی پیسے چی پکیارا مثلا دا جوارے پیسے وی دا غلا پیسے وی دا ڈاکے پیسے وی شراب پیسے وی دا ہیروین پیسے وی اس کو ہیروین خرسی خلق پرونه نه سره هم دې زه ده وای نه وي اورې دې ویجن وینو یې پیسې را سره نشته او دا پړای مړې مې خرڅې کړې دي په دې قرباني کیږي کنه کیږي ما ورته چې په پړو قرباني نه کیږي په دې خزې لا ګرینجی والو خپو کې ورواچو چې پلار روانه چې دا ګرینجی ورپسې شړنګیږي چې خلکو ته پته ولګي چې دا سره پیسې را پدې قرباني نه تاسو خیال را ده عزیزانو عرض به داو چې دې ته به خیال کوی چې حرام پیسې د دې شپګو کې دی یو کس وي نو د دې شپګو نورم قرباني نه شي اوس په ایمان وای پیدا به کل چرتا لال ها اوس جماعت له څوک څه شهر وړي مولا دا تاسو کولې شي چې لکه دا دې کم ځای نه را پیدا کړی مرګ لا به ونه نو خدا میں ربانی تا گورا چی مولا لے ویلی دی چی جماعت لسوک سروری تا پوسونا بے دیر نکی کدی تا پو شروع کو والا چی جماعت کے دل وگی مرشی زکر چی ٹولے روٹائی تبا دی دیلوی غر کر اس یو اسی قوم دسی دے اسی دا مولا پاہ گئی تا سراشی دا مولا خورواو گو رہی دا مولا لے چی اگا ڈوکے پلوخی کیا چولے اگا ہو گو رہی اگا وظیفہ ہو گو رہی دا وظیفہ ٹوکرائے ہو گو رہی بیا مولا چی پکم پوزی باندے روٹائی خوری راشا آگئے ہو گو رہے یہ آواز پدی خونکی گی چھے کونہ پینزل لزلو انزا
او مګه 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 چې شروخ ته یوسي او بیا راځي په جمعات کې د کارګو باندې ټیټ پاس کېږي په دې دکېږي په آرام کې نه تم سره چې خدای ته وکیل کې داغه دې نه دروټای خیال کړې نه د چایو نه د اوبو نه د ناشته نه د ملاسته او سمبای دی وینځل راغلی ورته کې نه خدای دې به خو باسه تاسو راشي دې جمعتونو حالو د دې دروټای حالو د دې د چاو حالو وای په ایمان د جمعات کې چې سمرا ناشته کورونو ته چې ځي امون اوڑائی، خورمانا اوڑائی، گرمے اوڑائی، فروٹون اوڑائی، اچارون اوڑائی، مربو ڈبلی اوڑائی دام چرے سوچ کرے چیزے پندہ وقت دی جماعت تزمہ اسی لے چلے دی طالبان چرتا اچار ترشوی تا جماعت پالا ہوا یو پاو آمم چرتا رو جا طالبان غریبان چرتا رو بیخش کرنس دے وجہ نا عزیزان پارام کے نہیں آدھا سوابائی دا غلی ونی خبران ارتا کڑے غلا کینا چې بیا دې شور وانه سو یې دم چې ولا نو نو چې چې وهې اتي جنت نو ول ټوکري ټوکري کو پاران کینا جنت کم دے دے جنت می مات کرے دے او دوزخ کې می خسی خوالې دے تازه اور نه پکې بل کرے خلک تیار وچ راځي ورا چومه د جنت چې چاته نو مات دی جنت نو کټ دی جنت نو بلوکا زماړه تا غورا ځا پیلو کو دی یو سړی خبره ماتل مالانا صاحب والله دوړو پیسې نه لرو قربانې ته مړ کی دوړو پیسې نه لرو او دا د ابراهيم عليه السلام سنت چرانه قضا شي پروسه کال من قرض غستې مې نه پښتګ میاشتې کې مې بیا خلاص کړ مال دوړو پیسې نه لري ول نه مال زبر ته قربانې نه زبر اوه چاګه کوم ټوټو نه وای زبر زن خبالی بل گورا چند چاڑ کی گیا دے ابراہیم پہ سنت و پسی مڑی آگے نوالا خبر پہی گئی وست دے شلو ضرور روپو دے گڑا غستو دے او دینی واقعا کیسا جی مند واقعا کیسا گی ولی وہ ندے غوالا اختری با پتا مندلے کی گی واقعا کیسا ہو پتی خدای پوئی گئی والا کا خبر آرائی خدای پتی پوئی چستا وست دے چار پنج ہزار روپو دے گڑویا غستو دے او تا په 300 روپے ځان خلاص کوه واکه دې یو څو خدای له دوکا ورکې ته دې خدای پويګنا وای خدای دې نه پوي چې خواس دې څه شي او دا زما د پیغمبر سنت ته دوکا پڅ شي کړ د خزو کالی دې او ګورا د خزو جامع دې او ګورا د کور نظام دې او ګورا د ځان نظام دې او ګورا او د ابراهيم د سنت سره مينا دې او ګورا په دې خدای پويګي علي مو سم شعبالي سم شه دې وا نغستو نو بل الانسان على نفسه بصيره ولو القى معاذيره ار سره په خپل ځان عالم دي اگر که خدای ته بډې رزور نه پېښ نو خپل خو بکې خپل دې دومره ډېر وس نشته سلور پینځه کسر اغون شي یو سلسل روپې واچوي او چې دې چا شو کیږي او نی شي کوله هغه لا واکه چرته یې سونی سي چې هغه مړ خوشحال شي په خدای قسم ستاده قربانانه نه بلاغه زیات ثواب ما خبر پېږم مالک کې علاقه کې او پینځه شپږ اغون شي یو سلسل روپې واچوي نا غریب لم نیسا ہوئی سی لانے خیر در کتانے در کڑے وخا بدرو لیکن وخا دی ستاک کا پرو ستادا سرمن دی خدا ستاک دنیا دی سرمنی ملالا سب نی ملالا دی شرمن نور ولی ما کنا غن نکڑی کنا را تنگا پکا دا دافت زلیل با داغت زلیل بچی کال دول اس میاشتی ملالا تا بجمات کے ناس دے دغلا او بیدر اچی ایو سرمن گوچ دی پیخشی بیادی دا نمور دو سوا دا نور پیدا شی دا غزلی قوم نو با پارام کې نه کا جنت نه مشتا خدای پدې پوي دی د خدای نظام پدې پوي دی د خدای قانون پدې پوي دی چې د ځان نه لوی درد دی د بل په زړه کې نه و زما دې د خدای په ذات قسمی که خدای دې ځان ته نږدې کړي چې د ځان نه لوی درد دی د بل په کې خشه خره او پدې پوي چې را سره وګی ناست دوه ګیرا بداسې داسې کو الحمدلله الحمدلله خلينا الحمدلله یې پر وټه ډېر ښه کار دی راتنه تی کوستا کار او برتا کال والے دی الحمدلله خدای شکر دی چې چرګ دی او نارای واخه دی راځي الحمدلله بیا را دی الحمدلله په دې وایو چې ځان نه دخلې نه وباسي او په بلې وخره او بیا الحمدلله مون بده سو اول زم ملای ما خشرا تکیرا او یو ملنگ راته درګه ملا سه بو گه مدد هو گه مدد پتاک تم ورته سره گچلیا وی و باره و باسه